بيام سلام انا منيك هلي زبا بدي فيديو كتاب شتا دي اي بي سي وبلا برخه تشريك ان شغا هم دي امرجنسي اكزيت جروب كرات لايش دا دي بهراني بيا درونه دي كدا شي تشي دي امرجنسي بصورت كي كارزن وقتل شكا دي كدا شي ادي بيا دروي دي كم كود مخصوص تشابتر لري تشي باغي كتاب شتا ز مهمه برخه تشريكوم دا د استاد سره خپل سکرین د کمپیوټر شریکوم. اکستیریر واکویز پر انټرنیشنل بلډینګ کوډ یا بیرونی په پیادرهای بیرونی یا پیادرهای پیادلاری بیرونی لاري هغه لاري چې بارانته او بادو بارانته غدي اوربانیکی اوستاش ته زه د آی بی سی او سکیچ شریکوم. دا فکر وکړو پیادرو پلان ویو اید دا خواته عمارت ته بلډینګ ده او دا خواته سړک ده. دلته چې پیادرو کتر شپته انچ عرض کم وي او دلته یو مغه ورکوي دغه میلان ورکوي چې دی ویل چیر دپاره د ربادار چوکۍ دپاره دغه سپینه برخه چې دل دې برخې نه تر دې ځای پورې دغه یو رامپ ده دغه هم رامپ ده چې دغه کې یو ویل چیر راکوزېدلی شي. دې رامپ سلوپ میلان باید له اته اعشاریه درې فیصده زیات نه وي. دا معنی چې په هر فټ کې چې سفر کوي یو انچ باید کته زیات لاړ نه شي. که دغه زیات شي کنترول د هغه د ویلچیر کنترول له لاسه ورکوي. او همدارنګه د دې برخه چې هواره ده که دلته دا رمپ یو رمپ ده دلته بل رمپ ده رادل کوزي ځکه سړک پیادرو نه یو څو انچه کوز وي دغه شپږ انچه یو انچه اکثره وخت سړک تر پیادرو نه کوز وي چې کوز وي دلته څلور سړک تر راځي باید یو رمپ موجود وي چې عربدار چوکور باندې راکوزه شي. ددې ځای چې هوار دی دې باید هغه اوږدوالی د طول د سفر حد اقل اته څلوېښت انچه وي دغه کې د ویلچیر راوګرځولی شي. او د دې سلوپ هم تر دوه فیصده زیات باید نه وي. دوه فیصده دې په خاطر ده چې اوبه ډنډه ونه درېږي. باران اوبه چې وي فرضاً یخ و هغه وي چې ژمی وي چې اوبه کله د ډنډه ودرېږي یخې و یخ چې وي خطر دل بدل وده پکې څوک کې پورځي. او دا کوم خط چې کړی ده دغه برخه د اوار پیادرو برخه ده. پیاده دغه رامپ دې وروسته شروع کی دغه موار دا ته تاسو د سکیچ کوم دلته لیکل چې سکیچ ډیټیل نمبر 11A-3K دا دې په خاطر چې سکیچ ته ورشته تاسو ته شکوم. دغه دې پیادرو بل شکل ده چې که فرضاً دلته ځای کم وي دا یو عمارت ده بلډینګ ده او دې خواته سړک ده. که فرضاً شپېته انچه نه وي دلته باید عمارت لږ برخه ورته زیاته پیادرو ته ورکړو چې دغه ویلچیر تیر شي اته اته څلوېښت انچه حد اقل باید موجود. دغه برخه دا خطې چې ده دا هم په دغه پیادرو برخه کې ده رامپ دې باید شروع کیږي. دغه مثلث دلته چې ده دا مثلث او دغه زوزنقه غوندې چې ده دغه رمپ ده د اته اعشاریه درې فیصده چې ما تاسو ته مخکې عرض کړو چې په دولسو انچه کې یو انچ زیات باید ونه لویږي او دا کوم چې بغلوتی ده د لس فیصده هم کېدای شي. خپله پیادرو باید تر دوه فیصده زیات سلوب میلا ونه لري او دغه برخه چې کوم عمارت ته څخه اخیستل کېږي حد اقل باید اته څلوېښت انچه اوږدوالی وي. دا یې بله برخه ده. هغه هم دا ده چې فرضاً دلته په دې علاقه کې دلته ویني پلانټنګ ایریا که دا چېرته ګلدان وي یا چمن وي دلته پیادره وي دلته عمارت ده دا خواته سړک ده. دغه برخه باید حد اقل اته څلوېښت انچه وي. دغه اته څلوېښت انچه دې په خاطر ده چې ویل چیر په اسانۍ سره تېر کړی شي او خپله پیادره بیا هم تاسو ته مخکې عرض کړه چې دوه فیصده زیات باید سلوپ ونه لري د اوبو د ډرینیج دپاره او دغه دې اواره برخه چې دې ویل چیر لپاره ده حد اقل اته څلوېښت انچه باید اوږدوالی وي او اته اعشاریه درې فیصده زیات باید سلوپ ونه لري میلان ونه لري. دغه یې سیکشن ده چې فرضاً پیادرو ده. دغه د پیادرو کراس سیکشن ده. دې خواته سړک ده دې خواته فکر وکړو عمارت ته تعمیر ده حد اقل اته څلوېښت انچه باید اواره وي. له هغه بعد رمپ شروع کیږي. رمپ چې شروع شي اته اعشاریه درې فیصده یې میلان ده او دغه برخې باید دوه فیصده زیات نه وي. دا یم بل مثال ده چې که فرضاً پیادرو ټول داسې کته لوېدلی بیا بېرته پورته کیږي دغه اته څلوېښت انچه باید اواره وي دوه فیصده زیات باید مغه ونه لري میلان ونه لري.
او سلک بیا دی خدای دی سلک ګټه ده نورې سلک نه ده خودلی دی خواته کېدای شي یا چمن وي یا کېدای شي غوي دغه عمارت وي دا د بل مثال ده چې دا د سلک هغه دی د پیاده رو فنش کول فنش کول یې دا معنی چې سلک چې پیاده رو شي اچوي پخوال دی چې کانکریټ یې بالکل وچ شي باید د بسیر هغه ساته چې ده باید ځیګه شي لکه د سوان غوندې یا فرزن د ریګمال غوندې د دې په خاطر باندې چې بیخي ښوی وي او لوند شي سلی په باندې ځي د پرې د لوتلو خطر یې ده د لوتلو خطر که واورې وي خصوصا یا باران وي او سلی باندې پرځي دلته یو څو مثالونه تصویرونه دي د پیاده رو دا ګوره دلته په یو هغه باندې کوي دغه یو جارو خو نه ده دغه برس ده د ویښتانو برس ده یو داسې پورې تړلی دی کانکریټ پخوال دی چې بیخي کلک شي چې وایي چې ول البته یو ساعت نیم ساعت ګوري چې د هوا پورې تعلق ده که هوا ګرمې وي زر کلک کېږي او که هوا یخه وي زر نه کلک کېږي نو دوی چې اخیرې هر شی شي خلاص کړي بیا د جارو ورباندې تېروي هغه برس چې لږ یې ځیګ چې د لوبدلو لپاره هغه لوبدلو خطر له منځه یوسي دا یې بل پیاده رو ده بل تصویر ده چې دلته دغه خط چې ویني دا یې کنترول جوینټس دي دا په یو لکه پیزه سلای قطع کوي یا کیک هغه غوندې د چاقو غوندې غور باندې تیر کی تقریبا د پیاده رو چار سره ډبلې تقریبا درېمه برخه څلورمه برخه د غوره ژور باندې تیر کی چې فرزن درس کوي کانکریټ دغه ځای کې درس وکوي کنه درس خو کانکریټ خو درس کوي که اوس باندې کی وکنه په کې چې کانکریټ وچ شي دا د هغه د فزیکی خاصیت دی چې کانکریټ درس کوي لکه په خې خټې غوندې ده نو که بیا دغه ورنه کې بیا هر خواته درس کوي بد ښکاري دا ضعیف ځایونه چې ورک دغه لکه هغه شیشه چې پرې کوي خطه پرې کش کې په هغه ځای کې ماتېږي نو درج په دغه ځای کې وکړي دوره بد نه معلومېږي او همچنان دغه برخه یې دغه جارو شوې برخه ده چې په جارو باندې ځیګه شوې ده دغه برخه یې ښویه ده پروا نه کوي دغه بغل ته شلې د ښایست لپاره دغه هم لږ ښویه ورکړې ده چې د ښایست لپاره لږ ښایسته معلوم شي دا یو بل پیاده رو ده دغه چې ګورئ تاسې دغه تور برخه چې د کانکریټ ټول یو کانکریټ دغه برخه جارو باندې کشتوي دغه برخه باندې چې پخوال دی چې کانکریټ ختم شي پخوال دی چې دی جن لاړ شي دلته ور باندې ورخم تیزاب دغه ور باندې واچوي په برشي کې ور باندې په احتیاط سره د نور خو ککړې نشي سبا ته چې راشي بیا دا چې پریمنځي هغه کوم سیمنټ چې دغه د کانکریټ په برسېره سطح کې دغه داسې هغه له منځه وړي د تیزاب و چې پرې منځي هغه ځینې لاړ شي اشغل یې پاتې شي اشغل کته بند پاتې وي هغه نه راوځي نو ډېر ښایسته هم ښکاري ځیګ هم شي او رنګ یې بدل شي سړی فکر کوي چې دوه رقمه کانکریټ اچوي مګر هغه هم یو رنګ ده یو رنګ ده یو مکس ده فقط رنګ یې دغه هغه تیزاب بدل کړی ځکه سیمنټ ځینې لري کې هغه اشغل که هره کوم وي که تور وي که خړ وي که سره وي هغه رابرسېره شي دغه غټه یو ډرایوې ده ګراج ته ځي او څنګه چې درزونه کوي نو دې لپاره په ټول اوارز باندې دواړو خوا ته دغه کنټرول جوټونه ورکړي دي چې که درس کوي په دغه جنټو کې وکوي بیا بد نه ښکاري کنه دغه بیا هر خواته درس کوي او دا هم منځ کې وایي د ځګ د دغه مال خطي معلومي دا د جارو داس کښ کړی دا دغه څه کښ کړی دا داس کښ کړی مهمه نه ځکه کوم خوای کښ شوی مقصد دا به ځګ هیڅ څلور باندې ونه خوي درشت پارس کې د درشت وایي دغه دې طریقه دی دغه د برش تیرولو د کفرزند فاصله ډیره زیات وي دغه لاست یو بل سره ورکول کیږي لکه د رادیو انتن غو دی ودی شل پندې وي سپټه کېدای شي چې سلای مجبور نه ده چې دی خود برش ور باندې راشي چې کالته بیا کراشي دی د بورډ پل پاتې کې ور باندې کې شي کې چې دا کانکریټ زیګ کې ونه خو ور باندې سلای دغه دی یو اکسیده ده چې د برس غ معلومي دی وختونه ختم معلومي دي چې دا د کندر غ پیادروي دغه درشت کړی ده دا د ته ترازو ول کی دا په داخل کې پروا نه کوي چې دغه خوې کې ان واري کې د ته دوه چپ وای په کابل چپس مګر بهر کې باید داسې ونه شي بهر په درونه کوي هغه ډیر خطرناک دی ما خپل په یاد مو کوم مسلینو لیلی مو په جیم به مولری په پولیټکنیک و نو د پولیټکنیک ته خو راګه ډیر خاصته جوړ په وخت نه خلاص شي مګر د بیا در به هر په درو شو سره و د شاخه شوتره غوندي دا ټول د تیروزو او دا ډیر خطرناک خصوصا چې موږ واره ورېدل اما څو ورې لیدل کسان چې ته بول وي دا ډیر بخوښ نو مو خپل ځوانانو درې پرخ نه کوشل پنځه وس کلن ځوانانو درې نه بکښ پنګره سلا یور باندې غشي او کوم ظفر مریض وي لا شپ خیماتي دا به هر باید داسې کانکریټ استفاده ونش او که په داخل کې هم وي دا توګه د دروازې دخولي د دلته یو ټوټه دی غا چولې د قالینه
چې دا پیر باندې وچ سی خپل دې چې دغه خوې ځای تر راشي کنه بوتن لاندې دلته چې راشي خور باندې ودرې ورې کې دغه بوت دغه دغه لکه جاذب غوندې وجن لري خو بیا دلته لیدلو خطر کم ده دلته یو بل شی درته ښیم چې دغه دا په دا یو ډېر خطرناک ځای ده دغه دغه جو کړی د رمپ ته نو دا په رمپ کې هم نه راځي دغه د ناټ اپروف سټم ماپ یې لګولی ده دا یو جومات په متحد عربي اماراتو کې دلته ځینی دي او دلته دغه د تشناب دی د جومات چې راوځي دلته نه پرېږدی د څه دپاره ده هېڅ به درد نه خوري که څوک ورباندې بوټ سره وي بې بوټې وي پیراخویږي لوی زه خپله ما سر سره کوشش وکړه او دغه باندې ختلو کوشش به وکړي د کوزېدلو امکان یې نه و ما تاسو ته مخکې مرض کې چې دی میلان باید اته اشر درې فیصده زیات نه وي یعنې په دولس فوټو کې تر یو انچ زیات باید دولس انچ کې تر یو انچ زیات باید نه وي په یو فوټ کې یو انچ دا کم له کمه یار کم له کمه شل پنځه ویشت فیصده سلوپ خو ده میلان او دلته که څوک راشي باندې لوی دا چې بیخي نه وای ښه به و دا زینه دغه چوتره تقریبا دوه فټه زیاته جګه نه ده سړی کولی شي دغه ځای قدم راوخې کښته کېږي مګر دغه هېڅ د نه پرېږدی چې دپاره یې ورکړی ده بلکل خطرناک دغه به تشریحات بیا وروسته په د رامپونو بیا بل لیکچر ده په هغه کې زیاتره تشریحات درکوم مګر دا فقط یو مثال لپاره مې دا راوړو چې دغه اگر که ډېر اصلي مملکت هم نه مګر دغه غلطیګانې پکې دي دا په اماراتو کې ده دغه یو وټل مخامخ پیاده روونه دي دلته موټر ولاړ دي دغه دغه یو رام ته چې ډېر خطرناک ده دغه اگر که خښتې دي مګر ډېر خښتې ښویې دي څوک چې راځي دلته ورباندې وښېږي لوی ښویېږي ورباندې او بل دا چې دا خو هم دغه باید حداقل څلور فټه وي دا تر دوه فټه زیاته نه ده دوه نیم فټه یا دوه نیم فټه شاید دوه فټه زیات نه وي دغه یو فټ شاخوا ده نو دا هېڅ په درد نه خوري دلته چې راځي که څوک معیوب وي او ویلچیر دلته ویلچیر لپاره ځای نشته او بل ښویېږي ورباندې دغه سلوپ ډېر خطرناک ده چې دلته یو سلوپ دلته بل سلوپ دلته بل سلوپ ته درې سلوپ سره یو ځای دسته دغه په اماراتو کې ده دا یو جومات دغه پیاده راو ده او تشنابونه دې خواته دي دلته چې ورځي دلته خښتې لګولې دي دغه کاشي خښتې تیغه یې لګولې لکه مرمر غوندې تیږي یا فرزن دغه ډبلې کاشي خښتې او دا حد اقل دې پیاده راو نه دوه انچ جګ ده دلته چې راځي دا د بام سیوری هم در باندې نو سلی نور میشه یې سیوری ده که دغه سطح بدله ده دلته چې راځي سلی نه کوي خصوصا که د جمع ولاړې وي څوک منډې ووایي دلته نه کوي او سطح خوږېږي خطر دې زخمي کېدو ده دلته دا بعضې نور سکیچونه دي د آی بی سي چې که چېرته یو څوک دروازه وي به هر خواته خلاصېږي دغه مستطیل چې تاسو دا حداقل باید دا برخه کانکریټ وي نور که خار وي پروا نه کوي اماراتو کې اکثره دغه رقم دي تعمیرونه فشل مزل پنځه ویشت مزل تعمیرونه دي خصوصا دغه په شارجه او اجمان کې او شاخوا سلکونه یې خامه دي دا ټول شګې دي او بلې دغه قیر مر نشته نو دغسې که چېرته وي دروازه چې خلاصېږي حداقل شپېته انچه باید دا ځای او دلته اتلس انچه یا څلوېښت انچه تشریح کوم درته دا باید کانکریټ وي د دې په خاطر باندې چې که چېرته یو څوک راځي دروازه خلاصوي دلته باید دغوره ځای وي چې ودرېږي دروازه راخلاص کړي مجبور نه وي چې کته خټو ته کته شي که چېرته بهر وي اکسټیریر ډور څلوېښت انچه باید وي او که چېرته په داخل کې وي اتلس انچه حداقل باید وي او شپېته انچه باید د دې اوږدوالی وي د دې عمود په دروازه باندې عمود په دیوال باندې که چېرته په دروازه داخل ته خلاصي هغه نو بیا اته څلوېښت انچه کفایت کوي او د دروازې د هنج خواته نه دغه دې خواته چې هنج یې دلته ده د دې دروازې د قلفه خواته باید دولس انچه داخل فاصله باید موجوده وي او که چېرته پیاده رو داسې راغلی وي چې دې دروازه یې مخې ته ورځي دروازه چې خلاصي دا پیاده رو مخه نیسي حداقل باید شپېته انچه وي چې فرض دروازه خلاصه هم چې دغوره ځای وي سړی راتېر شي او دلته باید شپږ دېرش انچه فاصله موجوده وي دا نو چې که سفر په دې هغه له دیوالو سره موازي وي دا سفر عمودو په دیوالو باندې دا له دیوالو سره موازي دا هم له دیوالو سره موازي مګر دیوال دروازه داخل خواته خلاصېږي حداقل دلته باید دوه ویشت انچه فاصله موجوده وي او دا باید څلور څلوېښت انچه وي او عرض هم باید څلور پنځوس انچه وي Y is equal to 40 inch minimum if door has both latch and closure. که چیرته دروازه دلته لاچ ولري فرضاً دستگیر ولري بعضې دروازې دستگیر نه لري فرضاً دا دروازه د بهر لخوا نه خلاصېږي فقط د داخل لخوا خلاصېږي دا که د بهر لخوا هم لاچ ولري باید فاصله یې ورزیاته کړي دغه څلور څلوېښت باید نه وي بلکې اته څلوېښت انچه باید یو شی مې درته تشریح نه کړ هغه دا اوس تشریح کوم دا خطې چې ورکړي دي دلته په دې پیاده رو یا په دې خوا کې پخوال دي چې د رم شروع هغه شروع شي دغه سلوپ شروع شي هغه یې دې په خاطر دي دغه کراسکشن ده
دلته دغه جری جری جوړ کړي دا لار چې د جری سور حد اقل څلور برخه دی انچ ته او جګوال هم څلور برخه دی انچ د دې جری په مسکه فاصله هم approximately 3/4 inch except approximately 1.5 inch on the sloping portion of the ramp because if my lamp and the dura you need much by fast level can you 3/4 inch by slide deep khatir da chida dirandu di parat to che rund u razia u ka cheta farzan da slop shuru si of the test is rawan we mutawajji ni wich da da sata badala shu kana sata ch badala shu imkan de da wal we u cha wal we u purzi deep khatir da che khaki di pu ich da da badal shu دغه د لاندې په بورډن چې اساس کوي پیچ د ساته بدل شو نو احتیاط کوي چې پی دا د ساته پیادرو شروع کی ساته بدلی دا دې په خاطر ده.